د خیر راپور ډیر قدرمن لیدونکو سلامونه نه خلې مونه په دې هله چې روغ جوړ خوشاله واستي ډیر قدرمن لیدونکو نن هم راغلی د کابل خار کارتنو سمیته دلته چې تاسو ګورئ دا کارتنو ډیر مشهور مارکیټ دی دلته نو په دې وخت ډیر زیات بیروبارو نو اوس راغلی چې دلته د دکاندارانو نه حال احوال واخلو کاروبار په اړه ته پوښتنه او خبره ترې ورسره وکړو ګورو چې هغه پخوانی بیروبار چې مخ کې و دلته هغه شته او کنه شته د نن ورځې خیر راپور مرا سر تر پایه وګورئ ډېر قدرمنو لیدونکو زموږ یو ګران دوست دلته په مارکیټ کې د وچې میوې دوکان لري د سر خبره ترې کوو چې کاروبار کې څومره تغیرات راغلي کاروبار ښه دی او څنګه دی سلام وروره جوړې وعلیکم السلام الحمدلله د الله احسان دی ستاسو نوم زما نوم محمد عمر دی محمد عمر څومره وخت کېږي ستاسو دلته د وچې میوې دوکان دا زموږ تقریبا دلته واته کال کېږي چې دلته د میوې کاروبار کوو کاروبار کوم څومره تغیرات راغلي ولا کاروبار خدا سه چې نیم پنیم تغیرات راغلي ډېر سقوط کړي دي او الله دې رحم وکړي یو په زمو وطن باندې او دا وجه چې دا بانکونه خلاصي او دا خپل د طالبانو مجاهد رونو دا خپل دولت مو ته معلوم کې کار کی او مو سره همکاري وکړي دا هغه په لیاز کې د مو کاروبار کې ځکه چې مو خو بل دې ترتلې نو شو نه بل دې خپل وطن هم د خپل وطن چې مو آباد کو او مو دې سره فخر کو خپل وطن مونږ باید آباد کو بالکل نو دا وچه میوې ټول د مونږ هیواد دا او کنه خارج نه پکې تر راځي نه د خارج نه خو مونږ ته سن راځي یو فلال دا زګه جدا د مونږ د وطن د امدا دی او امدا میوې ارزان دل د زګه چې میوې ارزان د خارج دی ځنه زی خارج ته کدی ځنه خارج ته لای زمونږ له فائدې یو او دا زمونږ دلته وزدا سي چې ارزان دي میوه او خه میوه پیدا کیږي بل د بازار د درغ نه مونږ دلته ارزان خرڅو او یو خبر دا دی چې مونږ کوشش کوو چې بل چې بل وطن بل د مملک سره چې زمونږ راوابطه خي چې مونږ خپل تجارت اغوي سرخو کو اغوي مونږ سرخه کې نو دا له بد وطن آبادیږي او خو کې نو ډېر دوستان د کاروبار نه سره ټکې چې طالبانو پرتلو سره کاروبار خراب شوی دی د کاروبار نه پرته نور څه تغیرات راغلي دي په حکومت کې مثبت او منفي یو خو داسې چې کاروبار نه علاوه ځکه چې دا تیل ګران شو غوړي ګران شو او غاز ګران شو خوراک دا داسې زونه هم ګران دي یو غریب سړی لپاره چې د کور نوځي چې یو څه غریبي وکړو نو هغه چې دا دې لپاره تموي چې یو لس روپۍ یا شل روپۍ کور لپاره پیدا کړم خو بچو لپاره وې سم او دا طالبان حکومت سره ان شاء الله خبر شي دا نه چې موږ دا طالبان راغلي او موږ لپاره خو څه غاغونه هغه یو انسان دی موږ هم یو انسان یو مخکې چې څنګه هغه مخکې دولت او داغې خدای دا به تر به کې زموږ دا دولت زګه کوشش غویم دا کوشش کې چې موږ خپل اول د ملت د عوام د خلکو لپاره خدمت کو او چې هر څه ارزاني او کاروبار روزګار ژوندۍ خي او الله دې باقي خیر وکړي نو دا امنیت له حساسه وایم زه خوشو امنیت خو د مخ کې ډیر زیات خوشو زه په امنیت باندې زړه په دوړ لاسون ته سلام کوم خاص کر دې دولت ته زګه قسم در دنو کوم خو چې دې ځنه کلم زه کوړ ته تل ما خام ته په دې لارې کې زمر یاري دم چوز به مغلا ګر کوز به مسو یا غلب مینو سي چې دورې څومره مې کار کول ا پیسې رانه وانه لږه چې زما ډېر خلک مالی دلی پسترګو باندې چې بیچاره دنه پیسې موالي دي وال ټکولې مې چې پیسې ورسره وي تنالي وال ټکولې مې چې پیسې ورسره ني باوجود داغیم وال ټکول ورکې دا ظالمان تاسو نه رمن ډېر قدرمن لیدونکو بیا هم ستړي مشي لکه څنګه چې تاسو په تصویر کې ګورئ زمونږ ګران مورجان دلته راغلی ده او په خپل لاس په ټوکې دغه سابه کړي دي راوړي دلته سابه خرڅوي ترکاري خرڅوي دوی سره خبره ترې کوو چې ولې خپل راغلی ده نور څوک کور کې لري او کنه لري سلام مورجان خی شکر دی خیم دوی مې ورشته شکر ده کو تر اوسه یو شپکاله کېږي مریض دی بیا وځو ورو ګرځي او عملیات شي یو کار نه شي کولای دا سابه خرڅو خو خلاص څومره وخت کېږي تخپل کار کې ډېر کال نه کېږي د ورځې څو روپۍ کار کې کله یو نیم سلو کله دوه سو دوه صاحب کېږي خدا خلته به څو ورکه دا به ډګي شل شل روپۍ ور کوم کله لګي بیا لړ لړ روپۍ ور خدا د خپل کړی دا صاحب او خپل بیا کوم ما شان مې راځي ما سره بیا کوي بیا خپل کور کې आवाज ته کار کې نہ کار کم دوی تروسا کار نہیں دیکھی وہ پیا الگ الگ خواہ جی پیا کار کا یہ تروسا کار نہیں دیکھی اشفا کال جی مریض وہ باران بھی یہ منگا ویا دلتا کیا نو دا خرچہ وہ دا ٹول شاہ دان جی مرچا رہا نشتہ کا جو کون مخبل لے کے کرائی
کرایه دی. چور بای کرایه ورکی؟ دو کوتی دیو غریب لگا خلی زر پی آخلی میاش هر میاش که زر پی آخلی. کور کرایه پورا که ولی چی؟ خدا ایا باشی لکه اینو کلا پورا کیگی کلا بیانی کیگی داشته حالو. دیر امان نمور جانه خیر است. درو قدرمن لیدون کو دا ګران دوست چې تاسو ګوره زما پر رقم تورې جامع اغوستي د دې په اړه مته پوښتنه کوي چې ولې او دغه ته په دې مارکیټ کې دکان لري نو دنه کاروبار په اړه پوښتنه کوي. سلام ورو جوړي. وعلیکم السلام ورو خیر په خیر رمن ول خان دي تاسو ګوره ما د خاندار اسې ولې ما کوم ټوکه در تند ولې چې ما د خان دي د کاله ټوکه راکړم ښه نو تور کال دی ولې چې ولې مز خبره مشه نن ترازي ښه نو به تور کال وي او ته ما نه خبره چې ما تور کال اچوم زه خبر ما فیسبوک کې ګورم تو دکان کې چې زه ګورم واستا تور کالی دی په تور رنگ خو مینه بس اخز په مینه دی تور رنگ مانه خو تور رنگ نه بغیر کوم رنگ دی خوښي ما تور رنگ نه بغیر سپین رنگ خوښي سپین رنگ خوښي تور په کاروبار کې درځي نه والله ورو سو بیخي وضعیت خراب پر کاروبار نشته هر روز ګمې دا ورځ په کې برکو بس نن تور په کار کړ اندا دې څه دوه درې جوړه فارسي کړې بس دوه درې جوړه نستا خو جوړه اره جوړه 5000 نه ارزان نه ده نه ده 1000 روپیا ته سا وسا خاتور په شل 3000 روپیه 3000 خدای 3000 روپیه کې 4 روپیه دکان کرا کې 4 روپیه تاسو په فکر وکړه چې میاسه 6000 روپیه کرا د میاسه ښه ستاسو دکان کرا نه خبره نه ښه نو خبره نه ولې پښتنه کوي نه نو 6000 خو نه ده کنه نه 6000 ده فیکس 6000 ده د اسلامي امارات پر اتلو خوشاله وکنه والا وسو فین خوشاله اوسو کوم له هغه خوشاله امنیت هم خدا غلا نهسته نو رمدا خوشاله ده نو ته امنیت پکې راغله سوال راغله نو چی غواړو ته نه ډیر مننه ژوند دی نور قدرمن لیدون کو دا بابا چې تاسو ګورئ دا دلته په دې مارکیټ کې د سرخونه خرڅي د سر خبره اترې کو چې څومره کار کړی دی او کاروبار د مخکې نه تر اوسه پورې ښه شوی او خراب شوی. سلام ماما جوړي. بسم الله خوشاله چې له دوه خورو راځي جوړي تاسو خین ډیر مننه ماما څومره وخت کې دلته د سرخونه خرڅي تقریبا زما تقریبا سب درې کال وشم چې خرڅو نن سبا سبا غرمه د جرسو د امارات راغلي د خدای نورم خکی خو بازارون ډیر خراب شوی دی د قیمتي زیاته ده ګرانی زیاته ده هم یقینو کې چې درسته بیګا پورې کې ولا کې د خپل پیسې په دروټې پیسې بچت کو یا پیدا کو ودا زمره د امارات نو زمره خوښ کوم چې الله دور د نور مزد ورکی چې دا د ګرانې د پر او د مظلوم مسکینو بیچاره جت خلک د پر لګ خبر وکي. بالکل دا یوازې د کاروبار خو ټول دوستانو کاروبار خراب شوی کاروبار نه پرته څه تغیرات راغلي دي؟ تغیرات هم دا راغلي دي بازارونو پلان تش دي او د خپل بچي له خیر سره اعلان کوي تنخواګان خلک لور کې چې د بازارونو ملګر ګرم شي او د ارزانیم په کې لګ راشي. او دوره نن د 2 روپیه کار کړ نن د ټوله کې د 3 دانې مې خرڅ کړې د صفه 2 روپیه شو 3 دانې 300 روپیه شوې ده په مثال 20 روپیه شپې 2 روپیه په ګټلې ده او نو دې باندې څه جوړيږي یو ګډه رمانه کاروبار کې برکت شاو هم خوشاله دي تاسو ته خدای اجر ورکړي. نور قدرمن لیدونکو د غالي شپ ستاسو ونه دا اندل ټاپ مارکیټ کې د مارکیټ په مرکزی ساحه کې ورج خرڅه نو ګورو زه کاروبار خو ډیر ښه کاری ورجم دا د خلاصې کړی دي. سلام علي صاحب خي. وعليكم السلام شکر الحمدلله شما خوب اسین بخیر اسین قراری سلامت زنده باش علي صاحب. څه کله وخت میشه ګبرل مفروشي تقریبا 7 سال میشه کې ما میجا هستم. خو امیر خودت پخته میکنی؟ امیر خودم پخته میکنم ما در خانه پخته میکنم باز میارم امیجا سودا میکنم. گوش نداره؟ گوش نداره نه دیگه به گوشت از خو گوشت از در قیمت است نمیتونیم که پره کنیم. کس نمیخرم میخره خوب از دیگه مقصد در این مارکت هست همین کراچی واناز دیگه کار و بارم نیست صحیح میاین مقصد 30 و 40 و 50 را میخرن دیگه مقصد روزی خدا بگه کده و میره طرف خواهجی صبح روزی چند دیک سودا میکنه؟ روزی چند دیک خود نیست 4 کیلو 5 کیلو را سودا میکنم. حال خوب بازارا بخیگی خراب شده اول خوب دو سیر یک نیم سیر دو سیر سودا میکدم خب مگم حال خیلی وقت شده که دیگه 4 کیلو 5 کیلو
از این بالا تیر نمیشه. بازارا بخی هیچ کسی نیست، در بازار خودتان دیده رویسین، نه کسی هست و نه دیگه مقصد هیچ سودا فروش. ماشاءالله مارکتون خوب کلان است، خوب زیاد جروبار داره، دکاندارا شما ماشاءالله زیاد است. یا که بخره فقط من فکر میکنم یک دو سه سیر فقط هم میخره. نه که با کاروبار باشد، اول وقتایش که کاروبار بود، کاروبار بود خود ما دو سیر سودا میکردم. خب مگه مالی هم بیچاره کلی کراچیوان دکاندار کار نمیشه، کارشان غریبیشان نمیشه و خب مقصد بعضیش نان میخوره و بعضیش هیچ علاقه هم کار نمیکنن، میخیزن میرن خونه. پیدا میکنه خانه میبره. خانه میبره دیگه. سلامت باشه. بخیر باشه. سلامت. ډیرو قدرمنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو ګورئ زما تر څنګ یو ګران ماما جان ولاړ دی. دام ډیر شوخ طبیعته دی. دا څنګه چې راغلم خواته زما ماته معلوم شو شوخ طبیعته دی. دلته اوبه او انرژي خرڅوي دغه مارکیټ کې. خبرې اترې ورسره کوو. سلام ماما جان. وعلیکم سلام. سال دی وروره. ښه قلاری ده. خیر علي. ما نوم نور ولاړ دی. کاروبار دی څنګه دی؟ ولا کاروبار دی اوس له خراب شوی دی نو بس وای به خیر کې باقي هوا مون د خیره برابر دی. زه په دې مارکیټ کې چوکیدار یم. سیب ما مازیګر کې کتل دته بارور لنډغر براتلو د خلکو نوې پیسې اغستې چاقوګان مې اغسته. اوس د خدای په فضل دې هیڅ خبره نشته. شپې کورته لس بجې دي که یولس بجې دي. اوس د خدای په فضل امن برابر دی دې خلکو سره. ته پوه شو خو دغه یو خواست دی چې لږه غریبي ده د خلکو لږه ګراني ده که دغه مشکل خدای له خلکې یو لکشل ورځې وخوري. هر چې په مونږ منډه باندې نه کېږي زمونږ افغانان لږ وارخطا دي. سیب خدای به په قرار امن به هم راولي، ارزاني به هم راشي، ته پوه شوې؟ او کار روزګار به هم خدای برابر کړي. او زما د ټولو افغانانو ورونه دغه خواست دی چې په خپل وطن کې که سپورې که تورې ښه په خوشحالۍ باندې تېره کړي. او هر ځای ته چې لاړ شي نو مطلب دا هم زمونږ وطن اخر به راځو. ته پوه شوې وروره؟ دغسې ته نه ځې امریکا ته؟ نه وروره، ما چې خدای په همدغې وطن کې ثواب وکړي. ما لکه دا ټول امریکا را پسې ولي کې هم نه ځم. دا کراچۍ خپله سیب دغه مارکی کې چوکیدار. نو ته ولې وایې چې زما کاروبار خراب دی؟ اوبه خو خلک په هر حالت کې څښي. نه خو بس اوس لږ روزګار کم شوی دی، څوک نه راوځي دېرې نه. خدای سرنوشت معلوم کړي په خپله باندې بار ته خدای برابر کړي. د اسلامي عمارت په راتلو سره یې خوشحاله یې؟ ولا خوشحاله دی. خدای پاک دې بعضې مشکلونه له خلاص شوي. نو څه غوښتنه لرې عمارت نه؟ به دغه غوښتنه لرو خدای دغه یو دغه برابر کړي، ګرځاني راشي ګراني ده سیب. السلام علیکم. ډیرو قدرمنو لیدونکو، دا زموږ ګران دوست دی، دغلته په مارکیټ کې پنجابي فروشي لري او یو تخت ځان ته جوړ کړی، شوقي تخت جوړ کړی دی. نو دې سره خبرې اترې کوو. وروره جوړې؟ خیر وروره جوړې. نوم دې څه دی؟ نوم مې عطاولا دی. عطاولا جانه، څومره وخت کېږي دلته د پنجابي کار کې؟ زما تقریبا یو پنځه شپږ میاشتې وشوي. یاره ګټل خو پکې نشته، ټول تاوان دی. خو بس دومره څه پیدا کېږي چې خورو. تاسو دې ویل چې ګټل خو پکې نشته، ټول تاوان دی. مولوز به یو بیت به جوړ کړی وي. نشته پکې چې بیتونه میدونه نشته. هر څه هېر شوي دي پوه چې د طالبانو راتلو سره. اوس الله دې پکې خیر کړي چې اوس زمونږ یو سرنوشت معلوم شي، پوه شي چې یو خلکو ته لږ کار روزګار برابر شي. کار روزګار داسې ده چې څه نا څه پیدا کېږي چې وخورو. داسې څه نشته چې خلک جمع کړي کنه. جمع کېدو خبره پکې نشته، ته چې وچې جمع کړي کنه. مخکې ښه وکړه د طالبانو په راتلو سره د کار ښه شو. یاره څه پکې زیات پکې فرق راغلی دی. مخکې ښه و، اوس پکې لږه دغه راغلی دی کنه. لکه خلکو سره پیسې نشته، بانکونه بند دي او کار روزګار داسې خاص مزه یې نشته. یعنې مخکې ښه و؟ مخکې ښه و. او مخکې مخکې ویل چې شپږ میاشتې کېږي هلته کار کوم، خو پیسې مې نه ګټلې. خو پیسې ګټل خو پکې نشته نو. ګټل خو شروع نه پکې نشته. مونږ دغه دا تختو ولا د سپروشان خو هېڅ ګټل پکې نشته. دا خو دومره پیدا کوي چې خوري هغې کې کرای ورکوو د سړک په سر باندې کنه. باید په کار دی چې دوی ته چې دا کرای بیخي معاف کړي دي سړک د سپروشانو ده کنه. ولې په دې چې دا غټ غټ بلډنګونه دي، دا اوس کرای مونږ نه اخلي کنه. لکه فکر وکړئ دغه دکانداران دي 300 درې نیم سوه ډالر کرای ورکوي. هغه هم را بیا سرمایه لري. مونږ سرمایه چیرته دی؟ په لس زره پنځه زره دومره ګټو چې خروس کړو بس خلاص. بالکل. نو دغه د اسلامي عمارت په راتلو سره دلته کله ستاسو لیدو ته راغلي؟ یاره نه دي راغلي. داسې ګرځي په بازار کې ګرځي. خو داسې په راتلو سره خوشحاله یو کنه؟ یاره ډېر خوشحاله. او شکر دی بس لکه هر لحاظ نه خوشحاله. ول بده چې غل ورک شو او ظالمان ورک شو نو شکر دی. هر سړی هغه کوم غل چې و کوم زورواکي چې کوم هغه کوم لوپران چې و کنه نو هغه هغې په لحاظ باندې دا ډېر ښه شو چې د هر سړی په امن کې شو. د هر سړی هغه څه شی ناموس او دغه چې کوم دی په امن کې شو. پهلن لکه مونږ ټول داسې راضي یو. لکه دې بازار کې داسې په سلو کې اتیا فیصده راضي دي.